یو وو تو ملګر راته ویډیو راولېګره بیا غو ویډیو په خپل زما مخیل رااله دا ملګری چې اکثر دا قسم ویډیو غن را لګی دي د پاره چې یو چې موږ ته پته چې سکی سن کی بل دا کا نصیحت کی نو پاګی کی در دیر طرف ته چته و ول سو تل سو کال الک ته خپل پلارو موري وشتي نو پلار خو مړل د مور باندې کې پته نشو کس راتري گیو یا مورم کس مړل ولا شو تل شو کالو بیا ویډیو چې مو کته په پولیسان په خپل ویډیو چې په ټیک ټاک وران شیو د په ټیک ټاک کې ویډیو غانی جوړولې او کوئی بہت موبایل ته اگسته او ته موبایل لا کې جنې را کوي ته ما چې راغستې وشتي اوس دلته یو سو خبري په دې کې د معاشریم کردار دی د کې د مور پلاروم کردار دی د کې د الکوم کردار دی د کې د ټیک ټاک کوم کردار دی د ټولو کې کردار دی چدا ملبد دی خبری دا پا یو کس نیشی ورا چواری دا مور پلار کردار چی بچی لدینی تعلیم ور نکی کنا انجام اندقشان نوزی و دی خبگان نده پکار او دا گیلا و شکو نده پکار چی بچی لتربیت دینی ور نکی ازادیانی ولا ور کی پس سر او خیجه او سیپتون ولا که چی دی نیت استعماله او دل ماغت موبایل لگله او دل از آیفون لگم و سامسونگ لگم او دل سیپتونه که بیا مخبا که گدیش قصه راش زکی تا سا اصول دا جون ندی اخو دی پا کور کی تا دا بچو تربیت دا دی بازو دا خیل زگوره خصوصا دی مساپرو تویما او دا زرد دا کومی ندا تویما چی گوره بچی او خز صرف خوراک تا زورت نلری کستاسو دا مطلبی چی زغط تنخواه علما او دب که خرچی لگم او ما کارو کنو تا گو رئیسوم ندی کردی دا خوراک دا آغا خلقم که کم چی مخپل و ملکونو که ناستی او دیر پکی دی سری چی زمانگ نیخه خوراک کئی صرف قیصه دا خوراک نده قیصه دا مال نده قیصه را دی نده چی ستا بچه پا اسری کرو کی گرزی قیصه را دی نده چی سکوٹر و موٹر و اسره دی قیصه را دی دا سیده تا خو پیسی دیری لیگی دی بچو تری سسڑی توب خوله دی سا تپوسی که ورزی خوالا پتا دا تشتی چی سکی سنکی تا خبره دا دا مور پلار دی که کردار دی چی دا ورکوالی نو تا اللہ و دا اللہ رسولو خی ہاں بیا نا دیر اندیسی کی کسی دا نیو ما چی مور پلار والا صحیح تربیتو کی یو دا طول صحیح پاگی کم بیا یو نیم کوک شی خواگا نا دیر اند کی کلا نا کلا کلا نا کلا دیسی کی چی مور پلار والا خط تربیتو کی او بچے کوگو اکشی و نور چی بچه کوگو کیگی دی که دا مور پلار دیر حد پوری لاسی دویم دا معاشری کردار تا گورا دیسی علکان کتا سو دا آقا تصویر اولی دو محیران بسی چی دا سنگ آلک تا بکم درجه کی دی دیسی علکان چی پا ٹک ٹاک و پا یوٹیوب و پا فیس بک مشوری گنا دا عربیانی نمشوری دا انگریزانی نمو شو رئی دا ام دا پختانه و تا پراتی دوی گوری او بیارایشی یارا معاشرت تبا او برباد شوا دوا کوا زبا صرف دواگانی کوا او تا دی خبیسانو دا ویڈیوگانی گورا دا دمانو فسق و فجور گورا او کل یو لیوانی مشور کیگی او کل دم مشوریگی او کل دم مشوریگی او کل داسی علکان چی دا کوئی کردار گرد وڈی اگا مشوری خود تو تا پرو تی گوری کنه کچر تا معاشره پا نیگلا روانوی نظاما پا معاشره که بدکردار سڑه سنگ مشوریگی که نا زما پا که غلطی نیشتی شتی پا که معاشره که بدکردار سڑه مشوریگی پا کرداو چی دیسی سڑه زمان مخی دراتلی منگ دا دی ویڈیو نکته منگ دا تنسیت کولی نو دا مخی کار نکو دا مخی تو نا راشی بازوی جی زمانگوی دو لاکه فولوورز دی تا دو لاکه خم دی خلکو کی دی کنه تک خلکو تا مشهور کرده که دی خلکو که چرتا هوش و حواس دا دوی کار کوله دا دو لاکه چی دی چی دی دوی اکل کم زی کی دی چی دیسی سڑی دا دیسی سڑی فولوورز دی چی اگه معاشرت تبا و برباد کئی او دا تویم دا ننی چی تا فولوورز دی کنه او فولو کئی دیگور استا بچیم سبال تبا کئی تا خوشاله گوری
هم دا کسر استا بچه تبا کئی هم دا کس استا کور خراب پئی استا معاشره استا کیلی استا قوم استا ملک استا جب گڑا وڑا کئی تکی کردار دی مجرد ویڈو گر ما تا واتو کسان را ولی گر سخ پشو مز باقا مور پلار چی جونی ختم شو او پا دی علک ولس و تلس و کالو پا عمر کی د ټیک ټاک نشه د په دماغ او دومره زور ور شي و چې د مور پلار وشت او دی کی د دی الک خپل کردارون دی کله مور پلارون کوشش کوي کله معاشرم برابرې کو چې وسړه په خپل ګډ وډي او نه راګرځي نو به دا غره ګرځو صرف د الله په توفیق سره کی یعنی د ټیک ټاک د پاره ته هغه دوه کسان وجني چې د الله نه بعد ستا په دې دنیا کې وجود د هغوی د لاسه دی او ته تماچه رالی وجنې ما یو کس ته خبره کوله اوس مازدیګر مانځه نه بعد لګیا و ما سره همدقه بحث یې وکړو یاره وایي دا خبره ما یو زه ته خبرې وم خو ما یو کار دی دی اوس ښه مشهور شي ځکه چې نن سبا خو جنګ د دې دی چې زه مشهور شو که بار کار مشهور کېږي او باید ته څه وایې چې معاشره کې به داسې خلک وي چې دی به پرېږدي نه اوس به کیدی شي د دغه فالوور چې ورته وایي هغه دغه زوړ وخت نه ښه ډېر شي ځکه چې مور پلار یې وژلې دي خو زړور شو که نه چې مور پلار هم دې لپاره وژنه او یو طرف ته هغه ښایسته ښایسته ځوانان چې د الله رب العزت بندګي کوي ځکه خو موږ چغې وو دې خلکو ته وایو چې دې خپلو بچو ته الله او د الله رسول وښایې چون بم پارامی سکون بای تا زمان صرف پدی درسونو کی صرف پدی دوره کی نا عام درسونو کی تا خیسته خیسته زوانان ناسی خکولی گیری پینسی دا گیتون برا دا گناون نزان لری ساتی ولی دوی خواهشات نیشتی ولی دوی شهوت نیشتی ولی دوی خواهیس و زور نیشتی هر سیشتی خوچی و شاب نشأ فی عبادت الله یا فی طاعت الله و چی یو زوان دا اللہ با بندگی که رلوی شی کنه آقا دا هر سد خپل و خپول اندی که و خبرمی دا کولا چی ایزت او طول ایزت آقا پا علم او پا دین داری که ده آدم علیه السلام تا دا ایزت چی اللہ ورکو نو اللہ دا احکارک دا ملائکو تا چی اگر علم و سر ده و علم آدم الاسماء کلها اللہ دی زمانگا دا معاشری پا حال رحمو کی پختنو تلی اللہ ہدایتو کی او سوک چی زمانگ معاشرہ ورانو الگواری او زمانگ خزی بے پردہ کول گواری او زمانگ زوانان پا نشو تماشو کی اختہ کول گواری رب العالمین دی دیسی سزاور لورکی چی دی خلکو دا پارا عبرت وگرسی